وباسي ستا په کوڅه کې مستانه چغې فقیر وباسي او چې د اسمان د فیصلو نه ځان نه خبرو چې د اسمان د فیصلو نه ځان نه خبرو اوس دې په ځمکه باندې کرښې د تقدیر وباسي رقیبه منګری دې سم ټکونه پې درکومه ساتلی مې د ځان نه ښکلی یار لکه دما ته څه وایې مامه غواړه زما غوښتنه مه کړه دا ستا په کور کې ستا سپین ګیری پلار لکه د مار او رقیبه که د یار نه په قلار نه شوې نو واوره په لار کې چېرته پروت به یې مردار لکه د مار که ته د رقیبانو خوا نه تلې خوشحالول دي نو ولې زما زړه درته زړګی نه ښکارېدو او د کټ سر ته دې هغه کس له ټولو خفه ناست و چې تا ته به په خپل ژوند کې څه شی نه ښکارېدو د پښتو ژبې پښتانه خو په دلو دي د پښتو ژبې پښتانه خو په دلو دي انقلاب له د پښتو پښتانه ګورم خبرې هغه یار ورله پرې کړی ژړا ورکو سهیل چې به د نیمو شپو ژړل په چا پسې Soon you won't have to fake it, 'cause after the hard work, you make it. After the struggle,